د پښتو ژبې د ځانګړې ورځې لمانځنه د کوزې پښتونخوا وتلی سیاستوال، لیکوال او شاعر د پښتو ژبې مخینې، ارزښت او ځانګړتیاو په اړه غږیږي. مهمه خبره دا ده چې مونږ خپله ژبه ویل، لیکل او لوستل زده کړو او هغې باندې فخر وکړو. هغه د ساحل صاحب خبره چې د ځمکې په تقسیم خو نه تقسیم شوي نه جدا شوي، ژبې که غلاب شوي بویه خدای مو که پیدا شوي، نو پکار ده چې خپله ژبه یاد وساتو. ځکه چې باچا خان خبره چې چاته چې خپله ژبه سپکه شي هغوی سپک شي. د کابل ختیځ کې دا ځوانان راټول شوي او د غبرګولي نهمه د پښتو ژبې ورځ لمانځي. دوی د پښتو ژبې د ارزښت او ځایګي په اړه غږیږي، خو نیوکه یې دا ده چې دولتي ادارو کې دې ژبې ته هغسې چې په کار ده پاملرنه نه کیږي. دا ذهنیت باید بدل سي. دې ذهنیت د هغه لپاره څه شی ده چې یو بل ته په درون نوم یادول، یو بل زغمل، یو بل منل. بلور د ټویټر ځینې کارونکي هم په پښتو او انګلیسي ژبو د پښتو ورځې د لمانځنې د هشټګونو خپرول پیل کړي دي. د دې ورځ د لمانځلو موخه یوازې د پښتو ژبې غنامندي کول، پښتو ژبه د تعلیم او تربیې ژبه ګرځول او همدارنګه پښتو ژبه د ټکنالوژۍ ژبه شي. د پښتو ژبې ورځ هر کال نه یوازې افغانستان بلکې د نړۍ نورو هیوادونو میشت پښتانه هم لمانځي. د دې ورځې د لمانځلو موخه دا یادیږي چې پښتانه څرنګه خپل غږ یو کولی شي او څرنګه خپله ژبه لا بډایه کولی شي.